بلاخره قطر د افغان دولت او طالبانو د مذاکره کوونکو پلاو ترمنځ د اسان چارې دنده پر مخ وړي. قطر چې دمګړی د افغان سوري د بین الافغاني مذاکراتو کوربه دی، د اوږده ځنډ د اختلافونو په اورولو کې به مرسته وکړي. د طالبان د سیاسي دفتر وایي ډاکټر محمد نعیم ویلي چې په بین الافغاني مذاکراتو کې د منځګړي په حیث څوک نشته. قطر د نورو سهولتونو د برابرولو ترڅنګ که اړتیا پیښ شي د بین الافغاني مذاکراتو په ناستو کې له ګډون پرته هر لوري سره په انفرادي ډول خپل نظر شریکولی شي او پریکړه خپله د مذاکرې د ټیمونو صلاحیت دی. په قطر کې د کړنلارې په سر اختلافونه لا هم په خپل ځای دي او نه دي هوار شوي. د افغانستان د اسلامي جمهوری دولت د مذاکرې د پلاوي او طالبانو د پلاوي د مشرتابه او تماس ګروپونو ترمنځ په پرله پسې توګه ناستې او خبرې دوام لري، خو تر اوسه پورې کومې هوکړې ته نه دي رسېدلې. دواړه لوري هڅه کوي تر څو په دې لړ کې یوې مثبتې نتیجې ته ورسیږي. خوانی طالب چارواکی وایي چې ښایي نور ملکونه هم د اسان چارې کار ته ودانګي. احتمال د دې شته چې قطریان د دوی په مابین کې د تسهیل په نامه باندې تسهیل د مذاکراتو یو اقدام وکړي، خو هغه هم دوه درې احتمال لري. کیدلی شي چې د امریکایانو له طرفه وي، سبا د ملګرتوب امریکایان وکړي. نږدې 50 ورځې وځي چې په دوحه کې بین الافغاني مذاکرات پیل شوي، خو تر اوسه یې پرمختګ ډیر کم دی. زلمی خلیلزاد هم قطر ته سفر کړی دی تر څو دواړه مذاکره کوونکي پلاوي وهڅوي چې خبرې چټکې کړي. او د دواړو ډلو سره هم د طالبانو سره هم د حکومت سره ډېرې خبرې او مجلسونه او ملاقاتونه وکړل، خو متاسفانه هغه څه چې افغانان غوښتل هغه لاسته رانغلل. د مشرانو جرګې یو شمېر غړي وایي چې ښایي د مذاکراتو ځنډ د امریکا د ټاکنو د برخلیک تر معلومولو لپاره وي، خو یو شمېر نور څېړونکي نه مني. در هغه وخت چې د امریکې انتخابات معلوم شوي نه دي، دا د سولې پروسه به دغسې کونډه روانه وي، دغسې ګونګه به روانه وي، کومه نتیجه به نه ترلاسه کېږي. د افغانستان هغه خلکو ارزوګانې چې ګویا ډېر زر به دغه د دوحې مذاکرات نتیجه ورکړي، متاسفانه چې نه نتیجه ورکړه او جنګ هم ورسره په زیاتره ولایتونو کې زیات شو. زه فکر کوم چې د امریکې انتخابات به خاص کوم تاثیر ونه لري په دې مسله باندې. د سوری د پڅو خبرو ترڅنګ د جګړې د شدت خبرونه هم ورکول کیږي. نن د کورنیو چارو وزارت ویل چې 513 ورځو کې طالبانو 2000 تهاجمي تحرکات لرل او لا 900 زیاتو ملکی وګړو ته مرجوبله اړولې ده. رحیم ګل ساروان، آشنا تلویزیون، کابل.